आज पैसे भरा के नेक मिनिस्टर सभा राशा जमा खा दे दिला और जोड़ी जाके और शुकी प्रेफो एक मजदूर है तो और लान दो तेरी मजदूरी के हम ज्ञान पकड़े था मोड़ने शो मल्टा वाका निश्चय मल्टा वाका हाला हाला मल्टा वाका हाला हाला ना पत्ता खबर है जंगल तेरे मारे मल्टा वाका सादा बच्चियाँ ताक पर मल्टा गोरा बच्चा जंग खशे न दे जब मजदूर है जब माखाम से पैसे मिलाओ शिन ताला बतक की सिरे सिरे और गट्टे गट्टे मारते रहो खा गोरा जंग जोगुले चाह धर्म कहा ताविस में जला रावल दे दा पकार के चित्रों की नजर न की खा जा पता नहीं कि पलारी जंगुना होना के गोरा जमाना से गलती उसी मुझे चरे में माफ न की तावाले जी तू ना मामो वाजी ना मामो वाजी ना वो देख खबर ची दे तागस पर टुकड़ो वधि चूम रही सब तू ना लूट करी आओ के यो दी दा लूट को नो सच चलो शो नहीं पारा माफ रे दा Thank you.
Allah ho sha.
سليم جي اللي بور لك زتا تا دير ملامته هو اغا زما ديوتي وا او دا زما فرس انسبكتور سيف زتا منا چې ته دا خپل فرس ځنې خو دې تکلیف لسه اچتو دا تکلیف نه ده دا خو د دوستۍ حق ادا کول دي او دلاور زما دوست دی سنې ته راتلی شوې او زما ماشومانان د ځان سره نشو راوستی نه زه راتلی شوم ما تا نه غوښتل چې زما په اولاد دې د هغه پلار سوری وشي چا چې د هغوی مستقبل تور تیاره وکړو چا چې خپل اولاد ته ونه کتل که نن زه د دې تورو تمبو نه رسته پروت یم نو هم د خپل اولاد دپاره که زه مجرم یم نو هم د خپل اولاد دپاره او که زه قاتل یم نو هم د خپل اولاد دپاره خو دا هر څه ما نه دي کړي په داسې کولو باندې مجبوره شوم ما قتل وکړو خو زه دا نه غواړم چې زما اولاد د جرمونه وکړي هغوی دې هم د خپل پلار په شان د ګناه وکړي سکینې نن ما پرېږده چې زه هر څه ووایم ته پلار یې او تا خپل اولاد دپاره هېڅ ونه کړی شو زه مور یم زه به دنیا ته وښایم چې میان د خپل سوزاد دپاره هر څه کولی شي زه به خواهی مزدوري کوم زه به پردي لوښي نیسم زه به د خلکو کورونه جارو کوم او خپل اولاد به بدې ورځې لور نه کړم بدې ورځې لور نه کړم ما خواته ډېر وي خو هغه د چا اوري سکینې ته دا لوښي مه ونیسه جی ستا جامې سره دا نه ښایي انسپکټر صاحب زه مور یم او مور خپل اولاد دپاره هر څه کولی شي او رښتیا انسپکټر صاحب د ماشومانو د پلار څه جوړ شو پانسیانه به بچ شي خو عمرې کېر به شي دا څه وي انسپکټر صاحب زه غواړم چې ستا ژوند خراب نه شي چې څه پوهېده شو دلاور ستا لپاره مړ دی بچي خو جوړتي دي تا هم د هغه بچي دي د دوی په غوږونو کې هم د یو قاتل پلار وینه ګرځي چې پلار یې تا سره وفا ونه کړه نو دوی به تا سره څه وفا وکړي زما د تجربې مطابق د قاتل زوی قاتل وي او د مجرم زوی مجرم انسپکټر صاحب زما بچو د پوښتنې مور پیس کړې دي او زما پښتون بچی به چېرې زما په جنګ کې د قاتل او مجرم جوړ نه شي هغه به سبق وایي نگا مور دیتا نگا خدمت کی تو پمونگ باری روپ نو کر دیتا سمارت تجربه مطابق
دلاور سیم نشتا استاد خولی زانی اسی خاوری هیری کیگی شنو گیا سبا خودا اپا یا ایزا سکی تبی سیرم کار دبا نام زم دبا اوزے اس او پتی سام دربا کیا انگول مکو دادا تمہیں تے پر خان را گے دا سے تغری بدر کم کی مشادہ با دیروان کم جب شا دنگلے اچار جس بچیا رشتا جنو دا پولا دی پوم نرا تپریتا من بکا تو اچھے تکو تجرمہ بتا پڑھ دیکھ رہے نا دادی واپس میں روڑے ولی چانا میں ورکڑے بھی بولے اگوی نو سو بیگا دش پیش پیش نو اگوی دکورا شڑے بھی دولے داخل زما خپل دنیا هیڅ څوک هم نشته دا خدای په ما ډېر فضل وکړ چې ما له لور هم راکړ او نصیح هم بابا ستا د خدای عزت وکړي خو خدای خبر چې د ماشومانو د پلار به سال وي لورې ته فکر مه کوه زه به یې تپوس وکړم تار دلاور خزا و بچی د کور ایستی جی جی وجه خان ما خور لور میشت او قتل خو تا نوٹس ور کرو خان زو مجبرو ما تو مجبورو ہے اکر دبل مجبوریت ہونا قتل زا او دلاور بچی جی ہر زائی را پیدا کا زوشا اگه دلتا نشتا نزگین دلاور سر نشم لیده بابا دلتا هم داگه چالان لارده چه داگه چالان لارده نه دلاور هم ورسا لارده است اوه ساده سڑیا یه خوتو پده نبوهیگی چی عمری که دیان هری پور جیل تا چالان شوی دی یعنی لیگلی شوی دی هری پور جیل تا دلاورا دلتا بڑیر خیال ساتے تدا سے کہا اونک رہے کہ ستارو پر سلور میں سے بچ جوڑ شی رن ازاد کرے Thank you.
لید ما خو لیدو خو زه یې نه یم لیدلی نو لږ ځان ورته وښایه که نه استاد زما نوم شاګل دی او زه سړی تا ته کوم نوم دلاور دی او زه کوک سړی داسې نه ட்ரக் டிரைவர்
هوټلونا پکې چرګان وي هم پولاوونا پکې چرګان وي هم پولاوونا چې په موشن کې يم روان کله ودرېږم مزه یو د ټرک ډرایور یم د ټرک ډرایور یم د ټرک ډرایور سفر دے پخپل دن ہم یولوی سفر دے دنیا کے ہر سوک یو ڈرے ور دے دنیا کے ہر سوک یو ڈرے ور دے دمر کا ڈا باندے آخر بہو مدرے گمز یمد ٹرک ڈرے ور یمد ٹرک ڈرے ور یمد ٹرک ڈرے ور ٹرک ڈرے ور من پہ خبر کے سبا لاہور کے نن پہ خبر کے سبا لاہور کے پیو سات کے دو ملکوں نو پنا کے گمز یمد ٹرک ڈرے ور یمد پگڑا راشا
شرم څخه خبره ده خشته ګل له چا نه خوښ نو دا ګل ته نشي اصلولی ولې نشي لولی عزت ته دولت ته شهرت ته خو که په ما دې یقین نه وي دا علاقې کې ته چا نه تپوس کولی شي دا ارمان به دې چیرې پوره نه شي پوه شوې که دا ارمان مې پوره نه شو نو هغه به زما د ژوند اخیري شي یو ځل وینم ستا په ما ډېر لوی احسان دی انسپکټر صاحب اوس ما ته خپل ماشومان راکړه چې زه د دې دنیا نه چېرته ډېر لرې لاړ شم ډېر لرې لاړ شم ته غلی ولې شوې انسپکټر صاحب ما له جواب راکړه زما ماشومان چېرته دي ما ته ستا بچي نه دي معلوم انسپکټر صاحب زه تا ته ملامت یم زه ما ستا بچونه ساتلی شو تا بچی د کوره وشته شوی دی ما خو په تا یک بار کړی انسپکټر صاحب خپل د زړه قطرې مې ستا په حواله کړی وې خو تا په امانت کې خیانت وکړ تا د دوستۍ قول ونه ساتو او څوک چې د دوستۍ قول ونه ساتي هغه په دې دنیا کې ژوندی هېڅ چیرې نه اوسېږي انسپکټر صاحب څه چلو شو خوب دیری دو خاندانی خوب نو حقیقتو
دلاور کی راشی مانا بتا پوس گئی قسمت سرا سوک لاس نیچے لگو تا خو خپل فرض پورا کرے دلاور تو زمان دا خو سے پتا تھا تا غدا بچو بس آلی بند بابا دار تیز کار بچے بند کا چمگا پھر ٹنگ تک یار استاد نن خو سرامانی واره یار داسنم خپه ده ډیر ورځې پس مولی ده پس ظالم را باب کول روانه استاد لده نه لرم الکه چلی ارامی هغه خو روانه کنه ګیلن شابه کنه گلن خارو پلیت لل د
دی پلار ند گفت گو کری دغس توتیان ند گفت گو کری دغس توتیان گلن خارو کری تلل دی پشار ند گفت گو کری دغس توتیان ند گفت گو کری دغس توتیان دغس رخسار نوی لما پل مال دل سار پتمت خندل گنز چنار ٹکی پور بل مال دل سار پتمت خندل ولد چنار تکی پور بل مال دل دار پٹ پٹ خندل ملی دل داز لمیت بیل لے دے ارخات چتلی داز لمی پسیت لے دے ارخات چتلی داز لمی پسیت لے دے یو ظلمی لدلی داز لمیت بیل لے دے ارخات چتلی داز لمی پسیت لے دے ارخات چتلی داز لمی پسیت لے دے وارڈ مدیدار بیا قصبر مالی دل دار پٹ پٹی خمدل وند چنار ٹکی پاور بل مالی دل دار پٹ پٹ خندل ولد چنار ٹکی پور بل مال دل دار پٹ پٹ خندل ولد چنار ٹکی پور بل مال دل دار پٹ پٹ خندل ارے استاد خاندانی را تنخ کاری پریده بچه سچوشو آقاوشو بابا دوده تیار ده
چې تیاره ده نو روړی که نه بچې خدای به خدای کې دکی کې دلته زما مخ لگو گو دشمنانو ویني هسې ما وې چې خور دېم د پردي کور ته چې ته چېرته اول ګوته کېدې نه مورې تر څو پورې د پردي کور امانت نه وي رسېدلې نه به ته ما مجبورې او نه به زه چېرته ګوته کېږم نو ستا دا مطلب دی چې اول به د ګلمینې ډولۍ پورته کړې آم زما هم دغه خوشحالي ده مورې چې د ګلمینې واده وشي د هغې نه پس چې ته سې هغه شان به زه وکړم رشتہ ستا سنوں دے زمانم لیلا لیلا دی تا کر گاٹی
ಎಜಿನೇ ಸತಪತದಿ ಪೀನಗು ಬದಲಂಗ್ರೈ ಚಟು ತದಲ್ತ ಸಂಗರ ಆಗಲೆ ಒಲೆದಲ್ ತಕಿದ್ರ ಅತ್ಲು ಸಿ ಟಿಕೆಟ್ ಲಗೆದಲೆ ದೇಸ ಜರ ಶಗನಿ ಸರ್ ಬೈ ಮಾತ್ಕಂ ಮಾ ತದ ಖಬರ್ ಹೋನೆ ಕಿ ಜರ ಉಬುನು ಮಬುನು ಕಿ ರಾತ್ಲು ವಾಲ ಅಜ್ವಾನ್ ನೇ ತದ ಶಖಾ ಪೇರಕಾ ಎಜಿನೇ किरान पाच कले कूर दे गोरा हाल मिनूर दे पाच शुंग चकला पीजन सोच दे अब सुकड़े शूर दे हती दिमाग तूर दे रुक्ष खाती रखा ताप आश कै किरान पाच कले कूर दे गोरा हाल मिनूर दे पाच शुंग चकला पीजन सोच दे अब सुकड़े शूर दे हती दिमाग तूर दे रुक्ष खाती रखा ಕದ ಹಾಲ ನಂದ ಮಾಶುಕೋದೆ ಜಾರಿ ಹರಾಶ ತೇಜ ಸಪತೋಗೋ ಯಹಲ್ ಕದ ಹಾಲ ನಂದ ಮಾಶುಕೋದೆ ಜಾರಿ ಹರಾಶ ತೇಜ ಸಪತೋಗೋ ದೇವ ನೇಷ್ಟ ಲಂಬ ನೇಷ್ಟ ಲಂಬ ಒಂದು ಕಡಾ ದಾತಿ ಊರ್ದೆ ಗೋರ ಹಾಲ್ ಮಿನೂರ್ದೆ ಪಾತಿ ಶುಂಭ ಸಕ ಕಿರಾನ ಪಾತಿ ಕಲೆ ಕೂರ್ದೆ ಗೋರ ಹಾಲ್ ಮಿನೋರ್ದೆ ಪಾತಿ ಶುಂಭ ಚಕ್ರಕ ಬೀಜನಂ ದಿಲ್ಚಿದೆ ಅಬ್ಬ ಸುಕಡೆ ಶೂರ್ದೆ ಹತ್ತಿದಿ ಮತ್ತೂರ್ದೆ ರುಕ್ಷ ಹಾತಿ ರಕ ಪ್ರತಿ ಕೂರ್ಸಿಸ್ತಿ ದೇಮ್ಲಗಿರುವ ಮಾನ ರಾಕ ಚಾಲಕ ರಾಶಿ ತರ ಖಬರ್ ಅಕ್ಕ ಹಲಸ್ತ ಅಕ್ಬಲ್ ಅಪ್ಪ ಗುಲ್ಮಿನ ಮಾತಾಡ ಸಕಾರ ಅಕ್ಬಲ್ ಎಲ್ಲೂರು ಚಿಪ್ಪಲ ಮಲ್ ಮತಾನೆ ತಸಲಿ ರಾ ಸಮಾ ತರಪ ಖಬರ್ ಅಖ್ಲಾಸ್ ಅದ ಪುತನ ಪುತನ ಕೋಲಂ ಜರ್ದಿ ದಕನ بابا د خان مطلب خدا دے جستا جون بم خوشی او دا غی جون بم خطیری گی غلشا بابا خان دیر خسڑا دے او تم خسڑے پدی کلی که زور سوک نو جستا سوک نران دا گوڑا شلی مات را لگن لا خان دا ما پوری که دا رکشا رکتشی
چې مونږ د غم خلاص شو. د ترامپ غشې زه وم چې خان ادمي دې راورسېدل. راځئ راځئ. وعلیکم السلام. خیرن خو به ته په زور زیر پوی کړی. بس ستا د حکم انتظار دی خان. ورشه او زر تر زره دا کار ترسره کړه. کی آدم ژوندی نو ستا هر ارمان به ترسره شي. Thank you.
بیا یوازې مگر ځه راځه چې ځو وتښتېدی چې نیمې پوزې را سپینګونه منه ویره مات کړي درسن جوشکا خان مشوش براروان لخیر جنی مراو چې تکړه و او تک دی ورانه مخول ولا نو بیا پاتې را دې خیرته پرې ته نو ویلې ساتي ته یو مامورې ته نو نن واه پړ نو یاخه ما یې نه پاتې بچیا آخر زمانہ شو ہیسوک دے چاہ پکار نرازی دا زمانی زب خیال ساتھ رو خوید آلا رستائی زدو گے خکاری داسی چی دیو شریف پلار چی زما شرافت خو ټولې دنیا ته معلوم دی نادره څنګه چلې دراوړنو خو ډېر خوشحاله خو نه کړو خوشحاله به ولې نه یم صرف یوه میاشت پاتې شوه د یوې میاشت نه وروسته به زما خپل واړه به وینم زوی به مې د خیر اوس ځوان شوی هغه به یې ګټي او مونږ به یې څټو هغه دراوړنو خو یو بل لاوس راځي انا لاسوله لا ورخانه لاس په جنگ جګړه کې لار ختم شو لاس نه بيغه مو يرا دې نه تاسو خبر ده زما بچي څنګه زما زو خو وس وان شو کنه ته چه پولې تور بلا جواب راکړه لا ورخانه تا بال بچ تا د کړه درستو قرارداد سره دې هیڅ پته نه لګي چې چرته بندر پته درځي دا څه وای تور بلا زما ماشومان چرې دې شوي دي زما ماشومان چرې دې شوي دي جان دادا هلو وسو ست لارالا د لاهور د مشاکت ته ځنه وتښتې دا څه وای پولیس ته ته پولیس اور پسې لګېدلې ده Thank you.
ډیر نکړې شو سر ګمان داده چې هغه زخمی شوی دی بیا خو تاسو سره شرم پکار دی تاسو یو زخمي مخرور ګرفتار نه کړی شو ما سړي خواره کړي دي سر سر تر دا سړو په شمېر کښې نور هم اضافه وکړي او مخرور دې له اوس سره د خپلو ملګرو ګرفتار کړي یا سر تاسو څه شئ تولو ته زما دا فیصله منظوره ده شي کنه پښتو م نکریزې لګولې دي ویرېږدې ګورئ یېرېږی مه مونږ ټول هم ستاسو په شان انسانان یو فرق صرف دومره دی چې تاسو یې د ګونګړو په شرنګار ګټئ او مونږ یې د ګولو په زار ګټو ګډېږئ او تر هغې پورې ګډېږئ تر څو پورې چې دا ټول مې فل مې خوټه شوی دی ¡Gracias!
एक दाना खता बशे तुमरा जानतवा एक दाना वा खता बशे उन दर्दी पला जल सुनवा प्रीदली बनिया प्रीदली बनिया द दुनिया उद खंदा बशे उन दर्दी पला जल सुनवा खुसा बशे न दर्दी पला जल सुनवा हसे पख्याल नूके अशना फना बशे हसे पख्याल नूके अशना वा फना बशे उन दर्दे पला जल सुनवा प्रीदली वन्या प्रीदली वन्या द दुनिया उद खंदा बशे उन दर्दे पला जल सुनवा रुसा बशे न दर्दे पला जल सुनवा रुसा बशे न दर्दे पला जल सुनवा सिर्फ तुम
چې زما د وړو پته لګول په کار دي ډیسپي صاحب، پته لګول په کار دي ډیسپي صاحب. پولیس اسٹیشن، ڈی سلیم اسپیکنگ. کل نے گرفتاروں کی پولیس راوس ہوئی دلاور کری کے بابا سر خنخ کاری چکن سڑی تارا نوے جن دے کو تو داوے جن پسی لگ گیا بندانے تازم آ فرضو کدر فرضو پل آر کے تم راشے مجھے تا پری خودے شم خپل فرض نشم پری خودے دادی شو لست پاس دری سو روپے دا گل بدین مانا باقی پاتی شو توری ماما پنج سو روپے دادی شو باقی پاتی شو دے سوا دلاور ستا کرایا تھا بس خیال زمری تا سما حق وار ما شمانا چرت شدی دی بچا پا قسمت کی چیدے یو وقت ڈوڑے نوا او ما دا یو وقت ڈوڑے دا پارا شل کھانا چیز تیر لو تو وہ آج جو ستا دا سس کا دادا کھا مم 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 کدی نورا بدے کی دم افید کنا نشتا او ایک ستا اس کنا نشتا آپ کو صرف تصور نشت کرایا ہوتا نا رنگ خان موجود زم نکی ہوچ دے سو کے لگا پریم دے سڑیا را دی موس پڑما استاد موس راشی او ہو کار تم نہ پری دے سڑیا ہاں تھا سی چلے تو نن دے خوشالو کم دے خوشالو بنے تما تو رخ خوشال دے پاس ما نہ لزم تما بو بے پالا کا کیم تما بو بے پالا کا کی دنیا کی چامن پی جان دے خودی جینا پورا پورا پی جان دے اور کنا کسی حساب و کتاب دے خدا پاکا لیلا خدا چیو میری تدل دے سکے جرند اللہ روڑے وے تو سنگا را لے مور میرے خور وعدہ تیار کرے وے رزم کرا چاہتا ماوی چی تا خبر کم د خور د پاره اوسه کالی په تریم راوړم او یو میاشت پس به واپس راځم خفه ولې شوې یارم
وای گل سنگ تا بے رب ما قربان شم تا بے ادب ما قربان شم کرمی نکڑے زمین نت تا کو ما قربان شم یار مسافر قربان شم وای گل سنگ تا بے رب ما قربان شم تا بے ادب ما قربان شم زستا پلو پٹ سوگل کب ما قربان شم تا بیا دب ما قربان شم ہرمی نکڑے زمینت تا کب ما قربان شم یار مسافر قربان شم سوائے گل سنگ تا بے رب ما قربان شم تا بیا دب ما قربان شم تر سوچ تبلے گی شم تر سوچ تبلے گی ہو شم تر سوچ تبلے گی شم تر سوچ تبلے گی لکا پتنگ دی بزان در سب ما قربان شم تا بیا دب ما قربان شم ہرمی نکڑے زمین سوائے گل سنگ تا بے رب ما قربان شم تا بے ادب ما قربان شم یار مسافر قربان شم تا بے ادب ما قربان شم یار مسافر قربان شم تا بے ادب ما قربان شم یار مسافر خیر خواہ گنی
بڑی بہو دا ماں با بھی سر ہوئے اچھا اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی صاحب راولو سلام علیکم سلام علیکم کی نہیں جسم رمنگ دا پولیس شمیر جاتو نور دلاور پر ڈاکو و پشکو کے دمر اضافہ کی گی زمان تجویز دا دے جمونگا دلاور اشتیاری مجرم و گردو اور بل تجویز میں دا دے جمونگ دا سے او سڑے و رولی گو چی دا دلاور پر گروپ کے شامل شی مونگ تا با دا دلاور پر نیو کے دیر آسان تیا شی سیب تجویز دا معقول دے خدا انعام رقم کم از کم لس زر روپے پکار دی اور بل پمک کی عہدہ سے سڑے پکار دے جاگا دا جاسوس ہے دا پارا دے خپل خدمات خپلا پیش کی ایک را دا پار دا خپل پیش کشکم سر شاباس تا ہون دے وفادار افسر لم دا امید کی دیش نن تا پخپل ڈوٹے لارچا اور منگور پس اشتیارو نے خورو مورنا حقا زوان سرو سپوری نبی راوڑے دلاور پا نیو بلس در روپے انام واختی آستاتو دی پخدے قسمی چی پدے علاقہ سرے خوش ہے رے چی مرگے دلو مولے خوشی آپ کا چوکو مولے دو یا ای دمام پلو مولے یا ای دمام در کی دلاو لے کی نہیں خوری دی خوشحالہ تو خورا تو خپا والے خبا خونے خوری خوشی اتاتا وہ سپوری رانا ہو چھے دا چند چڑک بچیا شاگولا داوڑو کے سنبھال کے چھتا دے بل بندو بسو کما علاقہ نور اسے پیسے میسے نہ لارے دا خودی دل دیخی دی زداؤں دیری دی دے سادر کسی دی وے دکار شیخ خودی دل دیخی دی بچیا تماشے مچھلاوا دے سر لوگی مکھاوا پر ایک دم دے زکا چھ دیر خشتہ زوانے کہنے ستائی علاج صرف یوکو لے بے دا پارا سوالا خدا مالا ایک زمان دا بڑھائی مور ارمانو ندی ورکا والا استاد شرم جوڑا وا چپشا ورکا والا زمان پذرکی ہم دیر ارمانو ندی خود سے چلو گرو کیا گولا را کسی گا داسی سڑی اولو ٹولے کہ پزرکی دا انسانیت یو احساس ہم جون دینا سوکو آسرے یو ڈاکو ڈاکو اگر زمانہ ٹول کالے واغشتو باور تو ڈیر ہوئے چر سوالو خدا کالے مالا ولی چی پدے کے زمان اور زمان دے یو بڑھائی مور ارمانو نا دی واغا آگا اوکل جو سیز رہتا رات لے سیز آتا داس سوے تاسی چلو شو تاسی چلو شو شراتا اس بس تا دخور ٹولے نزی یا اللہ تا دی سو ظلم کو خدایا تلا خدا کو خدا لرم تا دی ہو چاہے سکے کہ مگا پس روز تک چلو نہیں ہو مومن زبستان خرس کم اب خوگان لور نکم
یا خدایا دا وټه کوم دا اوس وسه دې بچان اوس وسه بازل فول باندې قطار دی گل دی بازل فول باندې قطار دی دا دوانا سترگی مابو با گل دا سرار دی توبا توبا سردار دیو چیزم افلویم او سردار سر لیدل غارم رضوانا دلتا خو سیگا او دلتا چرتا دا سے حرکتو نکے جس سبا پستو مانے سردار زبطالا دا سے مکبلا در نکما علاکہ زو دکے گم گرے چی ما پانی سے Ah!
شورونه کې ګوره شورونه کې
نالو تختل استاد واسو هاي رشتاهم Thank you.
عظيم خزينه